السلام علیکم، څنګه یاست؟ جوړ یاست؟ تکړه یاست؟ په خیر یاست؟ ښه خو به یاست؟ جوړ یاست؟ نور خو به تکړه یاست؟ وخت مو نه درځي کوو چې درځي ډایرکټ پر سبجیکټ خبرې وکړو. سبجیکټ مو د چی سره اخیستی؟ هغه د بایو کیمسټري سره مو راخیستی. بایو کیمسټري په لغاتو په دې پلس سره د خلاص کړم، بیا به ځو مخته. بایو چې د ژوند ته وایي، کیمسټري چې د هغه کیمیاوي مواد ته وایي. نو موږ اوس مین سبجیکټ د چی سره اخیستی؟ هغه منرل سره اخیستی دی. د منرل یو برخه ده، یعنې د منرل یو برانچ مو راخیستی دی. هغه ته چې شی کېږي؟ میجر منرل. میجر منرل باندې به ویډیو راغلی ده، په منرل باندې هم ویډیو راغلی ده چې میجر څه شی دی او ټریس څه شی دی. صحیح ده. اوس خالي د دې برخه مو راخیستې ده. صحیح ده. منرل چې دی، په منرل بیا څه شی دی؟ هغه ټوله بیا راځي. صحیح ده. کلوراید از ان الکترولاید. کلوراید یو الکترولاید دی. الکترولاید اوس نو کلوراید چې دی د الکترولاید یو برخه ده. صحیح ده. نو پر الکترولاید باندې ویډیو راغلی ده چې ویې ګورئ، بیا په مخ کې تاسو سر خلاصېږي. صحیح ده. خو زه اوس په تګ تګ باندې دا نور ګره باندې سر خلاصېږي. صحیح ده. کلوراید از ا منرل نیچرلی فاوند ان فوډز. کلوراید یو منرل دی چې په طبیعي ډوله په مختلفو خوړو کې موندل کېږي. یعنې کلوراید چې دی هغه یو منرل دی چې په مختلفو خوراکو کې پیدا کېږي. بټ اور مین ډایټري سورس از سوډیم کلوراید. یعنې دی مګر زموږ اصلي غذایي سرچینه سوډیم کلوراید دی. صحیح ده. یعنې دی څه وایي؟ که زموږ د غذا سره وي نو یوازې هغه کلوراید نه راځي، سوډیم هم ورسره دی. یعنې سوډیم کلوراید دا زموږ د غذایي سرچینه ده. صحیح ده. ادروایز ناون از ټیبل سالټ. کنه نو د میز مالګې په نوم پیژندل کېږي. یعنې دا دې ته داسې وبوله دا یو مالګه ده. صحیح ده. کلوراید carries an electrolyte charge and therefore is classified as electrolyte. هغه خبره شول. کلوراید برېښنا چارج لري او له همدې امله له الکترولاید په توګه طبقې باندې کېږي ده. یعنې دی څه وایي؟ الکترولاید چې دی هغه یو چارج لري، یو برق لري چې په دې وجه باندې دې ته یو طبقو باندې اچولی دی. صحیح ده. هغه طبقې چې شته هغه کلوراید دی، سوډیم دی، پوټاشیم دی. صحیح ده. along with sodium and potassium. سوډیم او پوټاشیم سره یو ځای کېږي. یعنې دی هغه سوډیم پوټاشیم کلوراید ګرد یو ځای یې. صحیح ده. اوس ما مقصد دلته څه شو په دې دغه کې د مطلب د کلوراید چې دی د دې په مطلب باندې مې سر ته خلاصوي. زموږ په جسم کې دی څه کار کوي، د دې فنکشن څه دی. صحیح ده. فنکشن یې دا دی چې هیلپس ان فارمیشن آف هایدروکلوریک اسید اینڈ سټمک. په معدې کې د هایدروکلوریک اسید په جوړولو کې مرسته کوي. صحیح ده. مینټین بیلنس آف سوډیم اینڈ پوټاشیم. دی څه سم کې مینټین ساتي د یعنې د سوډیم او پوټاشیم توازن ساتل کې، یعنې په ترتیب باندې ساتي چې یار سوډیم پورته نه شي، پوټاشیم پورته نه شي. صحیح ده. ایکټیویټ سیلوري ایمایلیز. دی څه چم کې ایمایلیز کې ایکټیویټي کوم چې هغه ایمایلیز چې زموږ په خوله کې یا زموږ په ناړو کې موجود وي نو هغه دی ایکټیو ساتي. صحیح ده. ریګولیټ واټر بیلنس انساید اینډ آوټساید د سیلز. د حجرې دننه او بهر د اوبو توازن تنظیم کړي. یعنې دی څه وایي؟ که دی د کم کلوراید چې دی دا د حجرې دننه هم او بهر هم چې کوم اوبه دي یعنې د باندې چې دی هغه دی مینټینه ساتي، یعنې برابر یې ساتي، خپل پر اندازه یې ساتي. صحیح ده. مینټین ان اسید بیس بیلنس. دی څه چم کې اسید مطلب کوم چې تیزاب دي د هغو ترتیب سره برابري چې دا زیات نه شي، کم نه شي او پر خپل مقدار رسي. او هیلپس لیور ټو کلیر ویسټ پروډکټ. د جګر سره د فضولو موادو پاکولو کې هم د مرسته کوي. صحیح ده. او یو بله خبره ده چې زموږ کلوراید چې دی تقریبا په ګرد جسم کې چې کوم فلویډ دی، مایع دی، په هغو کې شته. مطلب په ګرد جسم کې چې څه فلویډ دی په هغو ټولو کې شته دا کلوراید دا مالګه. او زیاته چې ده چې ده هغه تقریبا په دغه کې شته، په وینې کې ده. کوم چې موږ دا وینه ورته وایي سره وینه، په سرو وینو یا د وینې په جریان کې چې کوم رګونه په رګو کې چې وینه جریان کې په هغو کې ډېر شته. صحیح ده. د دې که تا ځان ته معلوموي دا کلوراید څنګه به معلوموي نو هغه دپاره ما ویډیو جوړې کړې دي الکترولاید چې په اخره کې وګورئ یا راسئ په چینل کې وګورئ نو په ګرده مې ښیي چې دا څنګه سوي دي، څنګه نه کېږي، په کوم کې کېږي، کوم کې نه کېږي. بیا هم زه یو بیسیک بنیاد در ښیم. صحیح ده. سپیسیفیم کلکشن چې دی هغه به څنګه کوي؟ هغه به جل ټیوب در سره پلین ټیوب به در سره هیپرین ټیوب. یعنې په کوم ټیوب کې به راخلې ځان دپاره به معلوموي هغه به دا ټیوب وي. او مشین به د دې کوم مشین یې الکترولاید الانایزر به در سره لازمن ولې. الکترولاید چې دی هغه بیا ستا
د ماشین ټوله دا معلوموي چې د سوډیم څونه دی، پوتاشیم څونه دی، کلورایډ څونه دی. سیده کوم ویډیو لږ خوښه شوې وي درسره شیر یې کړئ، لایک یې کړئ، نورو ته یې مه ستوئ. کوشش کوئ چې چینل درسره سبسکرایب وي او نوي جنریشن به ډېر سپورټوي.